دې راپور په بلابلو برخو کې د ملي لوبغاړو د لسکان لوبغاړو د ټیم لوبغاړو نظرونه مراخستي نو ډیره خلوب تر سره شو ټول لوبغاړو خپل سلفي سره کوشش وکاو دغه همدغه راز چې فائنل مو وګټ ولا په کابل زلمی کې ټول مرګري دي لکه زیا شریفي وسیم ننګیال او صدیق پاچا ټول می مرګري دي خپل هم لوغاړي هم دغه لوبډل لوغاړي ما اغه لوغاړي چې د سکرین لپاره دی لري دي نو کولای شي دلته ځانونه شو کړی ممکن ډیر خپلران ول زمنګ لوبډل کې یو دوا محمد لامکار نوم بو اخلمه سی یو جین ون فاست بالر دی ان شاء الله اند کې به ډیر پورا بالر د افغانستان د پاره روزا تر وک رښتیا مینوال یې مینوال په چې نو باید تاسو کړی خو مینوال خو ما سلامن ستړي مشه وخت مو په خیر دی باران پلس ټولنیز رسنې ډېر قدرمنو او ورېدونکو لیدونکو الهمندیم چې خبر وای روغ جوړ بوي زه غلام رحمان احمد يم راغلی يم د یو بی کرکټ لوبغاړي ته دلته د یو بی رمضان لیگ سیالۍ پیل شوې دي د رژیم برکه میاشتې پر اتمه نیټه چې نن د رژیم برکه میاشتې د رښتمه نیټه د دغه سیالۍ نن پایلو بد د شاهین نیازی او کابل بازان ترمنځ دغه سیالۍ ته سره کې الهمندیم چې تر پای شبو پر دغه راپور سره وګورئ د راپور په بلابلو برخو کې د ملي لوبغاړو د لسکان لوبغاړو د ټیم لوبغاړو نظرونه مراخستي د یادونې وړ ده چې دا دوه هغه لوبډلې دي چې د لیګ په شروع کې وبد چیلنجونه ورکول شي خو لا نیکه مرغه چې فائنل ته وتلې دي او نن یې لوبه ده لوبه تر پاش بر سره وګورئ د راپور بلابل برخې جریان لري لتا سو درنو اوریدونکو لیدونکو نړۍ مننه چې د راپور تر د محاله مر سره ملتیا کړی دلته ډیرای ګولالی ځوانان ولاړ دی لدی سره خبره ترې وکړو د کوم لډل مینوال دی او څومره وخت کې چې د غلوب تر ازي څومره لوبه تخ کړی دی سلام رو جوړ په خیر مننه سلامونه تاسو ته او د ټول لیدونکو ته سلامونه او نیک هیلې احترامات وړاندې کوم خدای دې بس جوړ او روغ سي ډیر زیات مننه ورور نوم دې ته کوم ولایت سیدونکې نوم می خیر الله د لوګر ولایت سیدونکې ما او دلته راځو د غلو بيګور په دې روزه کې لنزدې نه نو واقعیا ډېر ښایسته فضا ده په دې روزه مبارکه میاس کې د موږ لپاره یو خطه پریام ده او بلکې د غلو بي سي دي د ځوانانو لپاره یو خمو کې د سدي خپل یو ازمي استفاده دي نو کې او خپل ټالنت دلته شو کې ډېر زیاته مننه د کوم لوبډل مینوالې آیا په دا فائنل کې ستاسو لوبډل شته د خوکه لوبډل کناغه ماته شوی ولا لوبډلې خو ټول خې لوبډلې دي خو په دغه کې د کابل زلموی لوبډلې مینواله ما او ما کوم ټول خلو غاړي دي په دواړو ټیمونو کې خلو غاړي دي خو زه خپل بیا د کابل لوبډلې مینواله ما هغه کې ملي لوبغاړي فکر کوم زیا شریف هم شتون لري د کوم لوبغاړي مینواله په غاړه لوبډل کې ولا په کابل زلمی کې می ټول مرګري دي لکه زیا شریفي وسیم ننګیال او صدیق پاچا ټول می مرګری د خپل هم لوغاړي هم دغه لوبډل لوغاړي هم اوس په لنډه لوبېږي ولا سه بس د بازي مصرفيات لوجه اوس کرکټ سره مخ خام کړی دا خو بیا هم زلګ نمونه وزي او لوبي ګورم او خدای دې وکړي یو ورځ بیا لوبه تر وګرځم ډیر زیات مننه قدرمن چې وخت راک بریا لای اوسې قربان دې سم تاسو نم ډیر مننه سه موږ ته وخت راکوم سره قدرمن شه ښه وخت قدرمن اوریدونکو د دې ځوان خبرې مو اوردل ته ډیر نور ځوانان هم ولر دي له دوی سره خبره ترې کړم ته زوی دوی څه وای دوی څه نظر نه لري سلام روز جوړ په خیر
وعليكم الرجوله خير ته ډیر من اورور نوم دې صدا نوم خیر محمد دې لوګر ولایت دې لوګر ولایت دې دې ځوان کلیوالي بس مې تر زوی دا خیر لابه کا ډیر کدی کوم لبدل مینوالي زه خپل دې شاهین دې لو مینوالي ما کاکا دې زوی عارف یې مې تر زوی دا خیر لابه څومره دا پته تاوټه کا کابل نه یو سره لترن زو کوم لبغاړه په خوته لې کوم یعنی اوس چې کومه لوبډله مثلا شروع ده کنه کومه به یې سي صبر زر نه ان شاء الله شاهین بیگټي ځکه چې ادب زه سره لس ټارګټ کم ده او شاهین بیگټي څومره باور یې یار سره کې ته څه باور نه څه دي کتل ولاړ وته کاکا دې څه وای دار څه خپل نه خو د نظر یعتي اچھا ته خپل وطن کشمیر ده بالکل خبره بس ډیره مننه چې وخت را قدرمن شي خو وخت قدرمن اوریدونکو لا تاسو نه مننه چې تر دې مهاله مر اصل ملتیا کړي راپور بلا بل برخه پاتې دي لمک سره پات شي قدرمن اوریدونکو لیدونکو هغه ته یو بابا جان ناس ورزو ډیر په آرام اله به نندره کوي تر څو دوی نظر ته کوم لوب مینوال دی تاسو سره پات شي خبري وکړي سلام علیکم کوکا سره ماشي و باکه کله دختر فضاب شي ډیر و باکه جوړې تکړه یې سره ماشي ډیر باکه نه غواړم خې یې ساتي کده یا و باکه د کوم لوب ډلې مینوال د ډیر په آرام ورته ناس رژیم وره کمیاش ده دار معلومات کوم نرته کیږي خو باز نه نو وته د ځخان کو اټلل مې نه نو وته څنګه پله تلل نه دې ګوره تشويخ وې با تشويخ کوم ګوره نه او سیالې کو څنګه د روزه مبارک مې روزه نو مې خدای خار روزه ده صحیح خار روزه ده ته دې وکړ اوس راغلای ک وخت هرغه دې سات مخ ته شو روزه ده وره سو تنین روزه تر وې ک رښتیا مینوالې پښینو باید دلته څو کرڅې کوم نه واره خوما خو ډیر زیاته مننه ډیر زیاته مننه چې وخت درکا قدرمن شي قدرمن اوریدونکو دلته یو ډیر سپینګر بابا جان و د کرکټ میناوال و له سره مخابره کړې وکړي د کرکټ سخت میناوال و او د رژیم ورکه میاش کې دی راغله او تر څو اتلال نګدي وګوري او تشویق کړي لمو سره پات شي راپور بلا بل برخه پاتې قدرمن لیدونکو لاته اس نړۍ مننه چې تر دې مهاله مر سره ملتیا کړي دلته دې دی یو بیر رمضان لیگ مسول سره ولاړ دې سره خبره ترې کو سلام ورو جوړ بخیر مننه ورو خوشاله وسې تاسو تم خره غلاست و یو ایوبی کمپلیکس تر کل راشي ډیر جته مننه تاسو نوم مبارک سید خان سیدی ما د ایوبی کمپلیکس مسول سیدی صاحب دغه ډول لیگونه پراتلن کې څومره ختم مدل شي د تازه دم لوبغړ لپاره نو لوبغړ لپاره بالکل دا خو کو غورو شخصي لیگونه دی په ټوله دنیا کې تر سره کیږي کچیر دا شخصي یعنی سېکټور چې کوم دی کرکټ بورډ سپورټ کینو اغه لوبغاړي چې د سکرین لپاره دی لري دي نو کولای شي چې دلته ځانونه شو کړی او بره راشي کرکټ بره وکیا نو لسکلنو کې د افغانستان ملي ملي لوبډلو وکړي اصل اهداف مو څو د نو لوبغاړ پیدا کول او کا د هوادوال لپاره دا ما یعنی هیوا دوله پښتون مسکار واستل بالکل ای بي کې هر وخت خه ټورنمنټونه تر سره کیږي خو د رمضان ټین لیگ چې کوم دی دا سلورم ایډیشن دی ماشاله ډیر خطر سره کیږي د کورنی او ملي لوبغاړو پښتون کې د سره کا ځوانان ولو بیګ نو ډیره تجربه لاس سره ورزمو مو هم یوازې دای چې لوبغاړي مصروف وساتو بالکل اصل ادم دا و درڅو خه لوبغاړي یعنی خراب نشي وستل شي درڅو اوخت کرکټ وکړي څومره لوبغاړي مې د انتخاب کړل کا انتخاب نه کړل دنه خو زمونږ ټورنمنټ کول وی او مونږ چې کومه اکیډمي لرو کوم فیسیلیټیز مونږ لرو دلته نو هغه بیا مونږ دوی په خدمت کې ورکو دلته مثلا مونږ لوغاړي فری نیس کوم لوغاړي پرفورمنس کی کابل زلمی ته راولو چې هغه ټول فری دي کاغذ ځکه داخله کی یو کرکټ فری ده دلته کا د شپې ځای نیسیم فری ده نور بیا مونږ شو کو تر څو کرکټ بورډ ته وخی چې دا لوغاړي ته د هدا کرکټر دی او دا ته د هدا پوری کرکټ کولای شي څومره نور لګونه په نیت کې لره دی راتلونکو لپاره
اړول چې هوادوال لپاره یو تفریش او د لوبغاړو لپاره یو تمرین او ځان ښکاره کړي ستاسو وخی او ان شاء الله د کال کې مونږه خبر نمې لرو راتلونکي ټورنمنټونه نو ان شاء الله خطرېست ټورنمنټ بم کو او لدی بنور هم ټورنمنټونه ډیر زیات مننه چې وخت درک خطرمن شي خدرمن اوریدونکو لا تاسو هم یو نړۍ مننه چې تر دې مهاله مر سره ملتیا کړي د رمضان د ایوبی رمضان جام لیگ مسول ښاغلی سید خان سیدی سره خبرې تری وکړي دای هم پوره باوري وو ترسو دا ډول لیگونه لا پیاوړی شي او د هیوادوال لپاره مو په نظر کې لا تاسو مننه چې تر دې مهاله ملتیا کړي راپور جریان لري دلته د شاهین زلمیانو لوبډل مشر صدیق اتل سره شتون لري د ملي لوبډل تکړه لوبغاړی هم دلته سره خبره ترې وکړو دوی ته نظر سلام ورور جوړ پخیر مننه خوشاله اوس تاسو په خیر حال اتل صاحب څه احساس لري د لیگ تاپ د لوب په سیریز په فایل کې د لیگ په فایل کې تا چیلنج لوبه و و دې ګټل څه احساس لري واکن فائنل ګټل ټراپی ګټل لا د هر ټیم ارمان هر ټیم هم د پاره انټری کې هم د پاره پټ کې فائنل تلار شو فائنل وګټي نو خوشاله مخبل له کانو نه خپل ټیم افټ نه چې لا لوبه مو ګټي دا د ډول سیریزونه د ډول لیګونه څومره ماستر ته مدل شي د تازه دمو لوبغاړو لپاره واکن دا اورال ټول پلیران د پاره لري خدای کاغه سینیئر کاغه جونیئر لوبغاړو سی یو بل سره لوبيګو په پریکټس کې سو میچور سو نو له دغه یو بي سیم نړۍ رضا تمن نه سي هر کال پر روزه او د روزې نه د باندې ورځو کې ټورنمنټونه بلاره چې خو ټیمونه راغواړي خو پلیران دلته لوبي کوي او مینوالو د پلیرانو خپل مینه ماتي کې په کرکټ باندې بالکل کوم لوبغاړي چې تاسو مثلا باور پر غلې وي اعتماد پر غلې تر څو اوکټ کرکټ وکړي پراتلونکي کې هغه کوم لوبغاړي په دواړو لوبو کې واکن ډیر خپل پلیران ول زمنګ لوبډل کې یو دوا محمد لامکار نوم بواخلم سی یو جن ون فاست بالر دی ان شاء الله اینده کې به ډیر پوره بالر دی افغانستان د پاره نو هم د سی وزیر د مکسر سکوم پلیر د دوی په لوبډل کې صابر حنیف د شارټ فارمیټ د پاره یو بهترین پلیر جوړ دی سی صدیق پاچا او سیم اکرم چې ډیر لوبغاړي دی ورال ټورنمنټ کې ډیر لوبغاړي ول سی ان شاء الله یو وخت باغه په سکرین باندې راځي او داغه خپل مینوال پیدا کی او خېلو به تر سره کی ډیر زیات مننه قدرمن شي په دې حالاتو کې افغانستان لپاره لوبې کوي او خواري کوي ډیر زیات مننه تاسو ډیر مننه سي همیشه راځي ټول میډیا د کرکټ سپورټ کوي دا میډیا ډیر لاس د پدې کې زموږ کرکټ په دې کم وخت کې تر رسیدلې تاسو ډیر مننه سي راځي او ځوانانو او پلیرانو سپورټ کوي قدرمن شي ډیر زیات مننه قدرمن شي قدرمن اوریدونکو د ملي ټیم تکړه لوبغاړی صدیق الله اتل لمو سره خبره ترې وکړي دا باوري وو چې دا لیگ د تازه دمو لوبغاړو لپاره ډیر ښه تمه مېدل شي نو لنور لوبغاړو سره هم خبره ترې وکړو تاسو سره پات شي د راپور بلا بلا برخه شتون لري قدرمن اوریدونکو له تاسو نړۍ مننه چې تر دې مهاله مر سره ملتیا کړي د افغانستان د نلس کلن ټیم تکړه لوبغاړی او د شاهین یزان نیازی ټیم لوبغاړی چې موږ سره ولاړ دي له سره خبرې ترې کوو اسار الحق نوید سلام سره مې شي وعلیکم السلام مننه څنګه یې روزه څنګه ده الله فضل له ولاد څنګه والو با څه احساس لري لوبه دی وګټله ولا خلو با څنګه تاسو ته معلومه ده یو بي ټی 10 رمضان کې زمونږ فائنل نو ډیر خلو به تر سره شو ټول لوبغاړو خپل سل فیصد کوشش وکاو دغه همدغه راز چې فائنل موږ څومره لوبغاړي خو ځلېدل کوم لوبغاړي تاسو باور باندې پیدا کړ چې پراتلونکي کې کرکټ کولای شي موږ سره ټول ځوانانو کسنګ تاسو ته معلومه ده چې ټول د نیمه سکلنی ټیم لوبغاړي موږ سره وسنګ ایساق د صدیق د درویش د همدسې خبالرانو موږ سره نو پوره باور یو چې که فائنل به ګټو ان شاء الله همدې طرف دغه ډول لیګونه نور څومره ختمه مېدل شي پراتلونکي کې یقینا د نو ځوانانو لپاره یو ډیر ښه چانس ده چې دلته راشي او دغه غټ میچونه تر سره کړي سینیئر لوبغاړو څخه یو سزدا کې بس ډیر ښه چانس ډیر زیات تمنه چې وخت تر قدرمن شي مننه ښه وخت قدرمن اوریدونکو اظهار الحق نوید وو چې لمو سره خبرې ترې وکړي د هم پوره پر باوري وښ دغه ډول لیګونه د نو ځوانانو لپاره تازه زمو ځوانانو لپاره ختمه مېدل شي او نو هله من چې دغه ډول لیګونه نور هم چمتو شي او خپل لوبغاړي هغه لوبغاړي چې په بلابل ولاتونو کې شتون لري او کرکټ لاسرسي نه لري هغه لا دغه ډول لیګونه کې برخه واخلي او خپل ځان وازموي
قدرمن ولیدونکو لا تاسو نړی مننه چې تر دې مهاله مر سره ملتیا کړی. اوس د لیگ هغه شیبر رسیدلې دي چې تقدیرنامه او د کاپ شیبر رسیدلې دي هغه ورته تسلیمیږي. تاسو سره پات شي د لوبې غوړه لوبغاړی درویش رسولی راغواړه او د هغه جایزه چې دوی ته په نظر کې ورته نیول شوی هغه ورکول کیږي. د لوبې غوره بیټسمین صابر حنیف ته بلنه ورکول کی تر څو راشي او خپله جایزه واخلي. د لوبې غوره بالر عابد تڼیوال ته بلنه ورکول کی تر څو خپله جایزه واخلي. امرجن لوبغاړی نوید کمسین لوبغاړی تر څو راشي خپل جایزه واخلي. قدرمن ولیدونکو لا تاسو یو نړۍ مننه چې تر دې مهاله مر سره ملتیا وکړه. دغه وه د دې ورځې راپور چې په ایوبي کرکټ لوبغاړي کې مو ترسره کړ. تر بیا ښه وخت. الله مو مل شه. له لیدلو مو مننه.